عزیر حیون د یوټیوب چینل لپاره دغه څو شعره دغه دوه شعره ډالۍ بیخي نوي شعرونه دي چې د چم خلک دې خبر کړل په ما څه ناروا وشوه د چم خلک دې خبر کړل په ما څه ناروا وشوه د اشنا د سرکو شونډو خونده السلام علیکم د چم خلک دې خبر کړل په ما څه ناروا وشوه د اشنا د سرکو شونډو خونده السلام علیکم او یا مغروره ما د خاورې غیږ ته پرېږده چې دمه شم یا مغروره ما د خاورې غیږ ته پرېږده چې دمه شم نږدې مه راځه ښه نه یم ژونده السلام علیکم دغه خو دوه شعر و د عزیر دپاره نور شعرونه چې الفت د سمندر د خوا د جی په شانته دی الفت د سمندر د خوا د جی په شانته دی نفرت ګوره د شین خر د لکۍ په شانته دی او ښایسته یې نو باید چې د خبرې هم ښایسته وي ښایسته یې نو باید چې د خبرې هم ښایسته وي ستا کوم لفظ چې تریخ وي د ګولۍ په شانته دی او باران چې راوریږي نو دا هم په بهېدو شي باران چې راوریږي نو دا هم په بهېدو شي الهام زما د شعر د ناوګۍ په شانته دی او مننه او زړه نه کنم خو غر کنم فرهاد یمه د وخت زړه نه کنم خو غر کنم فرهاد یمه د وخت او ستا مثال بیخي د شیرینۍ په شانته دی تېروتی یمه زړه مې ورله ورکړلو ناصحه تېروتی یمه زړه مې ورله ورکړلو ناصحه یو ښکلی دی او بلکل د جینۍ په شانته دی صرف په بخښنه دغه شعر خو بلا وهلی یمه غږ دې راته نه رارسي بلا وهلی یمه غږ دې راته نه رارسي هجر ځپلی یمه غږ دې راته نه رارسي او تشو وډوکو ته مې مه جاړه د قبر په ملا تشو وډوکو ته مې مه جاړه د قبر په ملا اوس لرې تللی یم غږ دې راته نه رارسي تشو وډوکو ته مې مه جاړه د قبر په ملا اوس لرې تللی یم غږ دې راته نه رارسي وی د کابل کوچۍ د زړه حال درته څنګه ووایم وی د کابل کوچۍ د زړه حال درته څنګه ووایم چا رانیولی یم غږ دې راته نه رارسي او د غربت شوره ملنګۍ کې د ډېر وزورلم د غربت شوره ملنګۍ کې د ډېر وزورلم اوس چې ښاغلی یم غږ دې راته نه رارسي د غربت شوره ملنګۍ کې د ډېر وزورلم اوس چې ښاغلی یم غږ دې راته نه رارسي او ته به په کوم اړخ د تاج د نامې چغې وهې ته به په کوم اړخ د تاج د نامې چغې وهې هر غم ویشلی یم غږ دې راته نه رارسي